څنګه نا څا پمی په مخرا بهی دلی اوف کی څنګه نا څا پمی په مخرا بهی دلی اوف کی نن می دی ګران تشن چورتا چچولی اوف کی زمندو کاکالا یاد بیا کار کی دنیا اخری ورسته ان شاء الله دا و نور دغه د کار نه کوي دغه کاکا بو په سل رکو باندې کاری کولی دا لا سنو غري زمندو دغه لا سنا په دې عمر کې دواګانو دی پاره د کار دی پاره نیچ په دې عمر کې تاسو کار کو په دې عمر کې دا دواګاری کوي الله دې کامیاب لري دا کراچی دکی او دا تیگی ما دی دا تیگی ما دی دا ارمندو دا تیگی بنا ما دی انشاءاللہ دی دا میاش پو میاش خرچہ کورتا را رسی گی دا با صرف دعا گانی گی دا با سکی زبا دوا و دا کما زمان ما سرم رستا و تا سر امت و تا سر مند و کرا اللہ ہم کامیاب دو با پو کور گی کینی زبا پو کور مسجد ته بزی منځ بکی صرف دعاګانې کوم مونږ ته د پیښې درکو بس څنګه شو او نن نه دا کار پریږده دندو یو قانوني بڼه به دغه د فکټری والا نه اجازه واخلو چې دې کاکا ته رخصت ورکي او ان شاء الله دا کاکا به کور ته وړم نن نه بعد دا کار نه کوي کفالت ان شاء الله مونږ واخستو یو بلور راخسته دی چې میاشت په میاشت ورته پیسې لګي کاکا سیدا دا مور سید اورورا سلام علیکم دا درته دا لستر گو نرات للی اوخ کی څنګه نا چا پمی پمخ ای زمان دورا سره سی چکور تی دورا لاسته دورا څنګه نا چا پمی پمخ نن می دی ګران تشن چورتا چچولی اوخ کی نن می دی ګران تشن چورتا السلام علیکم زمندو د کاکا د بابا کور ته راغلم نو د دې ویډیو می خبره کړې و با ډیر خلک ور سره سم خفشی او برابر ور سره خو کی توی کړی نو یو واری د بابا قصه واوري هغه نه باز خپل خبرې وکړه خو دې ته دا د بوجۍ سل بوجۍ یا پنځوس بوجۍ مال به مې ورته برابر که هغه من بیا بوجۍ ډکې زما دغه کار اووه نفر کړی زمندو د کاکا خدمت ته راغلی یم چې تقریبا پنځه لورګانې ور په غاړه دي دغه دوه لورګانې دا دي یو بااحساسه ورور د دې کفالت په غاړه واخیستل وایي د بابا ته وایو چې په کور کې کینه نو کار مه کوه او میاشت په میاشت به ورته زه پیسې لیږم هغه وس مطابق نو تاسو ولیدله چې په ویډیو کې مې ورته مې راوستو هغې ځینې ډېر په عزت سره هغې ځینې مې رخصت واخیستو بابا مې هغې ځینې رخصت کړو چې نور به دا نن نه بعد کار ته نه ځي بابا کور کې به کینی صرف و صرف به سکې ګوره دغه لاسونه د باباګانو په دې لاسونه به یې کار کولو پر ان شاء الله زمندو نن نه بعد به دغه لاسونه صرف و صرف دعاګانو ته جګیږي او زمونږ ټول مسلمانان نورونو ته به دا دعاګانې کوي او افغانستان ته به دعاګانې کوي چې الله د افغانستان کې سوله راوړي او په ټول افغانانو ټول مسلمانانو الله ورحمي کاکا نن نه بعد به کور کې کینی صرف عبادت خدای مار کا دنده نه کوي په تله کې واچوه الله هم دا مرسته قبوله کړه
خدای دې قبول منظور کړي الله تم تعالی ټول مسلمانانو ته دعا کوم خصوصا چې چا کوم روستا کفالت په غاړه اخته مرسته اخته همیشه غوږ ته دعا امنیت دې خدای راولي صلح دې خدای راولي مثلا وطن دې خدای جوړ کړي تاسو دې خدای کامیاب لري الله دې دا مرسته قبول کړي منظور دې کړي الله دې منظور کړي الله دې منظور کړي قبول منظور دې څنګه دې بابا جان بابا جان بابا جان بابا جان قدر اللہ سنا تالی ورت تیار ہوئی صحیح تھا بابا جان دیر قدر پلار دے صحیح دے بچیا مور بدا کار نہ کی خوشحالی خوشحالی خب مندو مرست پی سپارم مرست پی سپارم خب مندو دغه مرست دا چې 15,000 افغانی دی دا تاسی گوری یو دو دری سالو پینزه شپاک و اتا نه لس یو دو دری سالو پینزه دا یو لس تصویر می خکل کڑ پا زڑگی پاس من دو دغا 15,000 روپی یو رور دی دوبای نیلی گلی دی آغی ران دا وقتنه کری و چه دغی بابا توی و چه 15,000 روپی و دغی بابا سپاره اکا دغی 15,000 روپی جدا کرد چه شو از من دو دغا بل رور چه و نو مخلا آغی منی کریم دایم منی کریم چه ویڈو که مخیوا خود در ریفرنس نمبر با وحلم چه اغرور پویشی ایچ یو سلو نه نگی ده حوالی نمبری و یو سلو نه نگی آغی رور لیگلی و 9,100 روپی تاتا 9,100 با داغا بول و رور داغا دوار آوالی یو قسم وی یعنی داغا بول آوالی چه دا 9,690 روپی دیدی ریفرنس نمبر با درکم چه ام سرویخ حوالی نمبری نور کاکا دغا والی می و تا باندی اس پار دی نور دغی تا تو دعاگانی کوا اللہ هم کامیاب لگا اللہ هم کامیاب لگا اللہ هم کامیاب لگا دم هم دنیا کئی پتلا کی خدای و آشوی پروردگار کامیاب لگا پروردگار اللہ تی روغ جول لگا خوشحال لگا پروردگار نور دیر و تیر ورکی پروردگار نور دغا بابا نور استرش شوه ده مخکم ویلوی نور مانا کار نکیدو مجبورو بس چه انسان مجبور شی به یو کار کوي نیرمند دا زمونږ خبرونه ان شاء الله بیا به استاد خدمت ته درې ملافه څنګه ناڅا پمی په مخرا بهیدلې اوخ کې څنګه